عبدالرحمن جمی ډیر لوی عالم دین تیر شوی دا صحابی دی نه دا طبیعی نه دا تبی طبیعی نه دا ډیر لاندې علماو کې دا الله یو مقبولیت ور کړی نبی علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم غیبنا مینا اللہ رب العزت دومره مقبولیت ور کړی دا چې دی حضرت عبدالرحمن جمی کتاب څلورمه درجه ای طلبه کرام لہذا هر کال یو ختمه یو بیا شروع کوا شرح جمی کوم کتاب لیکلی دا او ډیر معتبر کتاب لیکلی دا عبدالرحمن جمی الله رب دومره مقبولیت ور کړی ټول دنیا کې هغه کتاب جی پڑھوی عبدالرحمن جمی حج ته روان شو او شاعر و ډیر ټاپ یو کتاب یو نعت نبی علیہ السلام ته دوه لیکلو او دا ارمان یو چې زه کله حج نه واپس مدینې منورې ته راشم بیا به زه نبی علیہ السلام روزې ته چې دارم بیا به زه دا نعت یې آیم خو نعت سب ډیر ریش نه ډاکیا تھا عبدالرحمن جمی حج وکړو حج نه چې کله مکې مکرمې نه مدینې منورې ته قفیله روانه شوه پخوا جزونه نشته او ګاډي نشته قفیلې کې روان ده مدینی امیر ته نبی علیہ السلام خوب کې راغلو اے مدینی امیرا یو سړی را روان دی یو نوجوان را روان دی خیال کوا چې مدینی ته درنه رانه وځي امیر دی مدینی فوراً سهار فوجیان ستن ټوکړلو چې ودرای لیارې بند کړي یو نوجوان را روان دی هغه نوجوان پرېږدونه نه ده عبدالرحمن جمی نامې ده هغه عبدالرحمن جمی بند سار کفیلا راغلا عبدالرحمن جمی بند واپس تا ته اجازت مدینه منورې ته نشته پاته نشته جی اميري مدینه ته چې ویلي بندا هغه ډیر راس خبره وا واپس وګ سو ریزه تھی رسول نبی علیہ السلام بیا خوب کې راغلو اميري مدینه ته چې اے اميري مدینه شابس انسان په ادار کا هغه نو جوان بیا ریزي سحر بیا پوجو نستن ټوکړلو نو جوان بیا راغللو اگر نوجوان خفیہ راست سر آرے تلو لیکن گرفتار شوالو امیر دی مدینی فوراً جیل توا چوالو اگر ایک مجرم دے جی سجرم بھی کری جیل دے کلا جی سباش پار آگا نبی علیہ السلام امیری مدینہ تا خوب کری جی امیری مدینہ دا یاد دارا دا اگر نوجوان گننگار ندا دا مجرم ندا خیال کوا جی دا سوچونا کتا جیل تا چوالے دا دا دی ما شیک دا اے امیر مدینہ دا مجرم گننگار نہ دا جتا جیل توا چولو دا دی ما شک دا دی یونات جوڑ کھڑے دا زر زر دا رے ہا کا خو مادر اسی تیرا پرینر دے اگا نا دیر دی عشق و محبت نہ ڈاک دا کدا نا دی مارو اسی تا دے ہوئی زبو دا دی پرمو صفحیت اللہ سرو باسم نبی علیہ السلام زبو تا اللہ سرو باسم پنجی دی پر او دی ما اللہ سرو استل دا سے بہید خبر نہ دا خودی نبو فتنہ جوڑے سی اے میری مدینہ ڈیر مخترم سڑائے دا عزت وکا وکار وکا جیل نا ذات کا خجون کی راز دادا امیری مدینہ شپیش پی دی خوب نہ رچک شو رمنڈے کڑلو نو کرانو دے ویلو زر زر لے باسور بدال گئی ڈیر قیمتی لی باسور واچو وی اور جیل نا آزاد گئی دا مجرم ندا گننگار ندا چی جیل کی پروت بھی دا دی نبی علیہ السلام عشق دا فرازی پوئی کو ویزی خیل کوا وہ نہیں ہے مسئلہ خراب ہے او دا څه بعید خبره نه وا نبی علیہ الصلوۃ والسلام علامہ سیوطی په خپل کتاب کې دالی کړی دی چې بزرګ راغلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام روزه اقدس ته اشعار ویلو هغه اشعار ډیر انتهایی دی عشق نه ډاکو نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاس و ترستلې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس ترستلې دا علامہ سیوطی لیکلی څه بعید خبره نه وا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دلته دا مناسبه نه وګڼله فتنه جوړه اگر دی وجہ نہ اجازت نہ کرے عبدالرحمن جمی دا نبی علیہ السلام مصفحی تلاش رو باسی سدی وجہ نہ عشق دا جھڑکے در پر اے سو اللہ سمے پین اللہ سمے سدی مسلمانا ماو تا تا نبی علیہ السلام سره عشق پکار دا ماو تا نبی علیہ السلام سره محبت پکار دا ماو تا نبی علیہ السلام پو دین بنے قربان ول پکار دی ماو تا خپل ځان قربان ول پکار دی خپل مال قربان ول پکار دی حالات سره مقابلہ پکار او دا حالات مقابلہ به موت دین دی وجه امام محترم دین دی حالات به دین په دین کې بدل شي دین وی حالات به موت سره سره کنټرول کړو الله رب عزت موږ ته سوي دین دی ولی الله رب عزت موږ کې نبی علی السلام عشق او محبت را ولی چا چا را دی خلیل سونه خوچک
ماشاءاللہ دعا ہو کہ اللہ رب العزت فرمایا رحم کرم معاملہ سر ہوگی گناہوں نے معاف فرمایا تمام مشکلات میں آسان فرمایا کریم خدا سمر بیماران